مهرباني د صدر صاحب په اجازت باندې یو څو شعرونه دي. ما ته د ټوپک چلونه مخایا، ما ته د ټوپک چلونه مخایا، زه خو په قلم باندې مین یم. زه لکه دم هوا پسې شومه، ځکه په غنم باندې مین یم. زه لکه دم هوا پسې شومه، ځکه په غنم باندې مین یم. زه په نورو خلکو باندې څه کوم، زه په خپل صنم باندې مین یم. او غزل دی وایي دانې چې په سپین مخ زما د یار راټوکېدلي، دانې چې په سپین مخ زما د یار راټوکېدلي، سور پړق داسې کوي لکه چې سار راټوکېدلي. مهرباني وایي دانې چې په سپین مخ زما د یار راټوکېدلي، سور پړق داسې کوي لکه چې سار راټوکېدلي. او د ملک نوم به روښانه کې زما پوره یقین دی، قابل یو څو زلمي زما د خار راټوکېدلي. مهرباني د ملک نوم به روښانه کې زما پوره یقین دی، قابل یو څو زلمي زما د خار راټوکېدلي. او منمه مزل ګران دی خو زما تګ مجبوري ده، ازغي د لیونۍ د کور په لار راټوکېدلي. منمه مزل ګران دی خو زما تګ مجبوري ده، ازغي د لیونۍ د کور په لار راټوکېدلي. نوروزه زم ملاله د دې خوب تعبیر مې سړی، اوټۍ د سور ګلاب په دنګ چنار راټوکېدلي. مهرباني د ګڼو منځ کې ازمریا د امن چغې مه وه، د ګڼو منځ کې ازمریا د امن چغې مه وه، سبا به مړ پروتې سړیه د امن چغې مه وه. او د خپل وړو وړو بچو په خاطر سوال کومه، هسې نه کونډه شم سړیه د امن چغې مه وه. مهرباني او دا د غفلت په خوب د پښتانه چرته پاسي، تاراویښ نه کړه باجوړیه د امن چغې مه وه. او دا د غفلت په خوب د پښتانه چرته پاسي، تاراویښ نه کړه باجوړیه د امن چغې مه وه. نوروزه ته د خپل د خوږ قام په درد ښه پوهېږي، بس ته نور چپ شه لیونیه د امن چغې مه وه. بل غزل دی وایي چې سبا له مې په مرګ باندې بیا جاړې، لږ په ژوند زما د مینې قدر وکړه. نه پښتو او نه حیا ورپکې پاتې، خدایه ته دا بېغیرته خلک مړه کړه. نه پښتو او نه حیا ورپکې پاتې، خدایه ته دا بېغیرته خلک مړه کړه. د مودو ستړی په یو صحت دمه کړه، د مودو ستړی په سپین مړوند ویده کړه. او د نوروز د زړه ارمان خدای پوره کړه، ته په سمه لار روان ده پښتانه کې.